أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبي صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم زه ما ماسخوتن کې په خپل مردان کې د خپل رب نه دا درخواست چې یا الله پنځه یا کاله د دې وطن وشو او دا قوم په لرزان دی هر سړی وایي چې زه خیمه او دا بل خراب دی خدایا موږ ته پته نشته خو تا ته پته ده چې د دې قوم دپاره څوک ښه دی یا الله خدا ته پته ده چې د لسو کالو نه کومه دوا ما کوله نن بیا تا ته کومه چېرې مې د خپلې کامیابۍ د خپلې ګټې دوا داسې نه ده کړې چې یا الله ما یا عمران خان کامیاب کړي دا مې ویلي یا الله که زما او د عمران خان صاحب د پاټۍ او زموږ د دې ملګرو او د تحریک انصاف په کامیابۍ کې د دې وطن او د اسلام او د پاکستان خیر نو یا الله بیا عمران خان او دا غدا کسان یا الله پاس کی زمان رو پا دیم بردان کی لوی لوی سیاست دانان پاتی شوی دی لوی لوی نامور خلق پاتی شوی دی وست بم پا کی ولاری ز او زمان رو افتاری کریانی با پا عمل کی دیر طول ندی کم تاریو مونگ دا وایو چی تاسو خی مونگ ساسو ستاسو د مقابلې به زمونږ کیدی شي زمونږ عبادت او زمونږ تقوا نه وي خو مونږ درته دا ویل غواړو چې نن مونږ تاریخ د پاکستان په یوه داسې پاټۍ کې ودرولی یو چې نن د پوره قام او د پوره بین الاقوامي نړۍ سترګې پاکستان ته دي چې دا پاکستان د کلمې په نوم جوړ شوی دی او په دې پاکستان کې یو لیډر او یو پارټي پیدا شوه چې هغې هغه تاریخي کردار نه انکار وکړو چې ټول عمر زمونږ د دې ملک مشرانو امریکې ته او د بین الاقوام طاقتونو ته کتلي وو ټول عمر زمونږ دا نوموړي مشران یا به لندن ته کته یا به واشنگتن ته کتل او بیا دې خاورې له خدای پاک یو لیډر داسې ورکړو چې هغه نه لندن ته کته نه واشنگتن ته کته خپل به خپې د دې زړه مدینې ته تللی دی چې د خوطرو دپاره نه هغې هستې سره د محبت اظهار نن دې قوم له فیصله کول دي فیصله یا به ټول عمر زنده باد مرده باد کوې تاسو م کړي ستاسو دا بچي به م کوي او یا اوس فیصله وکړې چې بس نور نه نه خاني نه نه خاني منو نه نوابي منو نه د چا غټې فلسفې منو په یو خبره پوهېږو یو سړی زموږ دپاره د جیل په تورو تمبو کې دننه بند دی هغه چې څه کول هغه وکړه دا علي محمد چکلا د پنډې د اډیالې نه پېښور او د پېښور نه مردان ته راوستی شو نو چې ما دې مخامخ معلومه وخوړه نو په هغې کې دهشتګردي او د وطن نه غداري آیا دا علي محمد او عمران خان او زما دا ملګري طارق بای عاطف خان دا غداران دي دا دهشتګر دي زما ورو مونږ نه دهشتګرد یو نغد دارانیو مونگا دا دی وطن پا مینه مس آغا نوجوانانیو چی خلق پا زوانه کی مال گتی حال گتی دا دنیا خوشواره زن کور تو رونی
مونږ د ټول قوم غم ځان له کورته راوړی دی. نن زما د مور د سترګو اوښکې وچې شوې. نن د عمران خان خویندې چې په پرده زنانه د هغه دپاره په چیلونو کې ټوله ورځ په روډ ولاړې د هغه د کور زنانه راووتې. نن په دې وطن کې د پرده دارو خلکو د کور عزتونو تاړه واړه شو. د څه دپاره؟ د اقتدار دپاره؟ نو اقتدار خو مونږ د ملاو شوو که نه؟ ډېره اسانه وه. عمران خان به لږه شان سجده د کعبې په ځای دې بل طرف ته کړې وه، خو هغه وایي چې سلوټ لینټ عبدل بای تاسو تحریک انصاف ته شاملېږې ده جمعیت العلماء اسلام نه ملګري ته فون بند کړه. نو ملګرو زمونږ د چا سره دښمني نشته، خو عبدل بای تاسو کوم ملګري چې نن د جمعیت العلماء اسلام نه تحریک انصاف ته راروان یې مراد بای تاسو ستاسو ټول خاندان زه څنګه بیا خبره کوم. دا کوم خلک چې مخکې په جمعیت العلماء اسلام کې وو مونږ دپاره قابل احترام دي، خو ډېر پخوا ته م نه بوزم، صرف شل کاله وروسته م بوزم. مونږ د اسلام په نوم او د کتاب په نوم وژنه نه اخیستې، خو مونږ کار هغه کړی چې کوم کتاب او اسلام مونږ ته وایي. په صحیح بخاری کې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، نبی آخر زمان فرمایي چې ټول مسلمانان امت د یو بدن په شان دي، د بدن په یوې شکې چې تکلیف وي ټول ته تکلیف وي. که نه چې په 2002 کې او په دې صبح کې فضل الرحمان صاحب په ادب او احترام سره خبره کوو، په دلیل سره خبره کوو، په بېعزتۍ نه چې عزت نه سیوا کېږي، خو په دلیل او په منطق خبره کوو. په دې صبح کې ستا وزیر اعلی دراني صاحب ناست و، ته په مرکز کې اپوزیشن لیډر ناست وې. په دې افغانستان باندې ټول اور ورېدو، ډرام ورېده، بمونه ورېده، د دنیا نه ټول طاغوت راغونډ شو او په افغانستان ورغی. یو ورځ دې دا لاره بنده کړې وه؟ نه. یو کس چې دا استعفا ورکړې؟ نه. یو کس چې ته دا ویلې چې دا دمکۍ په افغانستان بند کړې؟ نه. نو هغه کار چې تا له کولو هغه عمران خان وکړو امریکې ته څه وایي؟ لینارډ. مطلب دا نه دی چې ما له ډېرې ټیکې راکړه، ما له پرمټ راکړه او ولې نه راکړې او ما له د دنیا مال هم راکړه. د دې مقصد صرف دا و چې زما د وطن پاکه خاوره به د بین الاخوان طاقتونو ته مونږ استعمال ونه ورکوو. ستا په ننګ، ستا په حیا، ستا په حفاظت، په قومي غیرت یې هلته غیرت کړې. ډېر اسانه وه، د غیره غوندې کې سترګه به ورته والې وه، هېڅ به م نه و. هغه یو نیم کال به م مور پوره کړه او دا 5 کاله به م خو دا ده چې قوم به ورسره نه و. نورونه اوس فیصله وکړې، سیاست یې کوو، زنده‌باد یې مرده‌باد یې کوو، دا راولو هغه راولو، تبدیلي نه امامت راوستې شي، نه په دې دی چې د مقامي قومي یا صوبایي ممبر راوستې شي، نه صوبایي پاټۍ راوستې شي. د دې مردان نه که ته د یو علاقایي صوبایي پاټۍ مشر کار شو نو ښه انسان یې. هغه پاس کړه په مرکز کې د دوو درېو نه سیوا نه یي. دا څه ده؟ شانو نرم قابل احترام دي. مونږ هغه پاټۍ راوستل دي او هغه لیډر راوستل دي چې په اسلام آباد کې کښېني او په اسلام آباد کې د پوره دنیا د مسلمانانو فیصلې کوي. ته دا ټوله صبح مو ګټې ته حکومت نشي راوستې. امر ولی خان صاحب ته یا ستا د غړي په مردان کې که دا ټوله صبح وګټې بیا هم نشي راوستې، ځکه چې ستا قومي پارټي نه ده. ته علاقایي سیاست کې مونږ هغه پارټي پکار ده چې هغه د دې قوم تقدیر بدل کړي. په دې وطن کې نه صرف بین الاقوام په سطح د مسلمان او د اسلام او د کشمیر او د فلسطین جنګ وکړي، بلکې په دې وطن کې امن راولي، خوشحالي راولي. څنګه چې کوشش کړو صحت کار یو غریب سړي په جیب کې نسل کړو په علاج، څنګه چې کوشش کړو چې د مالدار بچی په یو بوړه غټ سکول کې سبق ووایي، د هغه د ډرایور بچی په سرکاري سکول کې سبق ووایي، خدایي کتابونه یو شان کړو. داسې خلک پکار دی. دا یو ځل مردان والا، دا یو ځل دا کار
تاروكي چې دازل دم ګوره چې محمد دې او کاتب خان دې او تاریخ پر دې او بل دې او بل دې صرف دا پته وکي چې ستاسو د پارا کوم سره په جیل کې پروت دي دا سره په لکه کې څوک دي په دا پته وکي عمران خان دا کسان به د وطن د پاره د پاکستان د پاره پاس کوي انشاءالله چې رسان د پاره وټ نه غوښته خو دې تاریخ باندې د پاره ویم د تاریخ باندې خبر نشان سره Tira!